اپریټر بیا کیټګرایز کو مختلف قسم اپریشن وکړو زه په فاست کې فارورډ سټایل کې دا دوه قسمه کنورژن دي موږ سره چې یو ته موږ امپلیسیټ ټایپ کاسټینګ یې او بل ته موږ ایکسپلیسیټ ټایپ کاسټینګ یې نورمالي موږ سره ډیټا کنورژن یا ډیټا ټایپ کنورژن ډیټا ټایپ یا ډیټا ته موږ کاسټینګ هم یې بل ورته چې استعمالو کنورژن هم دا موږ سره دوه قسمه دي یو ته موږ امپلیسیټ او دویم ته موږ ایکسپلیسیټ دی اوس امپلیسیټ ټایپ کاسټینګ سره کیږي او موږ سره ایکسپلیسیټ ټایپ کاسټینګ سره کیږي په ایگزامپل باندې د دوه د تاسو هم کې کلیر شي بیا چې کوم د ایکسپلیسیټ ټایپ کاسټینګ د تاسو ته ملټیپل ویریشن یا سټایلز او هم څرنګه کیږي ګوره دلته مو یو پروګرام لیکلی دی هیډر فایل مې لیکلی دا خو بس الریډي تقریبا 400 پورې به پته لګي چې د سی پلس پلس یا د سی لینګویج په لایبرری کې د پروګرام کې به ته هیډر فایل یا لایبرری به انکلوډ کې مین فنکشن دا موږ سره د پروګرام هغه سټارټینګ پوینټ دی چې کوم ځای موږ سره کمپایلیشن ایگزیکیوشن سٹارټ کیږي بیا دلته موږ څه کړی دی دلته موږ ډیکلیریشن کړی پلس انیشلایزیشن کړی د یو څه شي د انټیجر ټایپ مطلب دا په میموري کې موږ ریزرویشن وکړلو لیبل هم په ای ولګالو او په هغه ریزرو لوکیشن کې موږ ویلیو 10 پورټ کړله او که موږ وکړو دا 10 پکې پورټ کېدی شي څله ځکه چې نیچر موږ سره نان فریکشنل دی انټیجر دی د دغه په رینج کې راودرومي نو که دلته زه نیګیټیو واچم که پازیټیو واچم دا به مو سره نیګیټیو پازیټیو ځکه چې دغه کې فلیکسیبیلیټي ده نیګیټیو ویلیو سټور کولی شي پازیټیو ویلیو بیا دغه نه بعد مو څه وکړلو د فلوټ ټایپ ډیکلریشن ما وکړو وای دغه انیشلایزیشن ما وکړلو انیشلایزیشن مې د څه نه وکړلو د انټیجر ټایپ نه نو دلته به دا ایچ شي چې کله زه یې ساین کم د بیتا دا به اتوماتیکلی څه شي کنورټ شي انټیجر به فلوټ ته کنورټ شي داسې کنورژن چې کومې موږ سره اتوماتیک کېږي دغه کنورژن ته موږ څه یو دغه ته موږ یو امپلیسیټ ټایپ کاسټینګ دلته به زه ولیکم فلوټ بي او دا چې کومه بي ویلیو دا بي ویلیو به زه مطلب دا ځانه څه کم پرینټ کم کمپایل مکړلو کمپایلیشن نه بعد که دغه کې څه ایرر وي نو موږ تر به ایرر ډیټیک کې که نوی ایگزیکیوټیبل فایل به کریټ شي دغه ځنه به زه دا رن کم چې رن مکړو نو دلته مو سره په دا فلوټ ټایپ چې کوم ویریبل دی په دغه کې چې دا کومه ویلیو موږ یې ساین کړې دا پکې سټور شوې ده نو نورمالي اوس که موږ وغواړو که دلته خیال وکړي اوندا 10 یې کړه پرنټ کړله دلته 10.0 دا کنسیډر کوي چې دا 10 برابر دی نو دغه وجه نه دلته موږ سره په پرنټ کې او که زه وغواړم چې زه څه استعمال کم فکس استعمال کم سیټ پریسیژن استعمال کم انپوټ آوټپوټ لایبرری استعمال کم مینیپولیشن نو دغه کې زه د پوینټ نه بعد چې څومره وغواړم زیروګان اټکالی شم موږ سره نورمالي په انټیجر کې که موږ وغواړو موږ نشو اټکالی څله ځکه چې نیچر دا نه دی نو دا موږ اولنی یو اگزامپل وکړو د امپلیسیټ ټایپ کاسټینګ والا بیا دلته موږ سره چې یو بل پروګرام دی په همدا امپلیسیټ ټایپ کاسټینګ باندې ما څه وکړلو د انټیجر ټایپ یو ویریبل ایکس ما جوړ کړلو په میموري کې ما لیبلینګ وکړلو او په دغه کې ما د انټیجر ټایپ ډیټا انیشلایزیشن وکړلو بیا ما څه وکړلو د ډبل ټایپ یو ویریبل وای ما جوړ کړلو او دغه ما د ډبل ټایپ د فریکشنل ویلیو نه انیشلایزیشن وکړلو بیا ما دلته څه وکړلو د ډبل ټایپ یو ویریبل ما جوړ کړو ریزلټ په ریزلټ کې ما څه دا موږ سره یو انټیجر ټایپ ډیټا دا ما سم کړه چې سره د ډبل سره نو دا به موږ سره اتوماتیکلی د انټیجر ټایپ ډیټا بم کنورټ شي تا دا به ډبل ته کنورټ شي نو په دا ریزلټ ویریبل کې به موږ سره څه راشي د ډبل ټایپ ویلیو به راشي دلته او بیا ما څه کړی دا ویلیو ما پرنټ کړی دا پرنټ کړی دا په سی آوټ سټیټمنټ باندې دلته به راشم دا به زه کمپایل کم کمپایلیشن کې ایگزیکیوټیبل کوډ راغلو دلته به زه راشم دا به زه رن کم چې رن مکړو تاسو کتای شو ما سره د یو ډبل ټایپ چې کوم آوټپوټ ته دا آوټپوټ راغلو نو دا مې موږ سره اوس که دلته موږ وکړو موږ کنورژن د لوور څه کو هایر نو دا لوور نه چې ته مطلب چې دا لوور ډیټا ټایپ ویلیو ته یې ساین کې هایر ډیټا ټایپ ته دغه کې اتوماتیک په خپله باندې دا کنورژن کیږي بیا دغه کې نور اگزامپل هم راسي بیا ایکسپلیسیټ درته یو اگزامپل وښیم فار ایگزامپل دلته ما څه وکړلو ما وکړلو د ډبل ټایپ ډیکلیریشن پلس انیشلایزیشن په دغه پروګرام کې د نم دا ما څه واغستو یو میموري لوکیشن دی چې په دغه کې فریکشنل د ډبل ټایپ ویلیو سٹور کېدای شي موږ پکې یو فریکشنل ویلیو اچالي زه غواړم چې دا نم چې کومه ډیټا ده دا یې ساین کم ایکس ته او ایکس مونږ که وکسو ایکس نیچر څه دی انټیجر دی نو دغه لپاره مونږ سره
explicit type casting موږ استعمالوو. څرنګه استعمالوو؟ د دغه چې کوم ډیټا ټایپ دی د دغه مخې ته موږ شی ولیکو په دغه وړو بریکټو کې دننه چې کوم ټایپ ته کنورټ کوو کنورژن لیکو او ولیکو. نو دا نم چې کوم دی په نم کې چې کوم انټیګرل پارت یا به راواخلو یا به کاپي کړي شي ته دا به ایکس ته کاپي کړي. نو د دغه ټایپ اټومیټیکلی د دغه نم ولا شي دا به انټیجر شي. نو دا موږ سره چې کوم د ډیسیمل نیچر کنورژن دی دا موږ په څه شي باندې وکړو؟ په ایکسپلیسیټ ټایپ کاسټینګ باندې وکړلو. دلته به زه راشم دا به زه کمپایل کم کمپایلیشن نه بعد به زه څه کم دا به زه رن کم چې رن مکړو. نو په دغه کې چې کوم د نان فریکشنل پارت دی دا نان فریکشنل پارت اټومیټیکلی کنورټ شوی دی ځکه چې موږ سره انټیګرل پارت کوم یو وي د پوینټ نه په لیفټ سایډ باندې. نو دا انټیګرل پارت په دغه چې کوم موږ د ټایپ ولګالو په دغه باندې اټومیټیکلی موږ سره دغه ته کنورټ شي. دا نه بعد زه یو بل اگزامپل دا مورتج په ملټیپل ټایپ پیرته ایکسپلیسیټ وخم. دا چې کوم دی دا موږ سره اولډ سټایل دی مطلب دا چې زوړ چې کوم د سی پلس پلس مختلف ایډیټرز دي په هغه کې او په دغه کې دا سپورټ دی. خو چې کوم موږ سره نوې کوم ویریشن یا ورژن دی د ډیټا کنورژن ایکسپلیسیټ ټایپ کاسټینګ د پوره آی موږ سره دا دی. څرنګه دی دلته ما ولیکلو چې فلوټ او فلوټ مارکس دا مو سره یو د فلوټ ټایپ یو ویریبل شولو او دا مو انیشلایز کړلو. دلته مو څه وکړلو دلته ما دا ورډ ور سره ولیکلو دا یو کانسټنټ دی دا چې سټیټیک کاست او دا نه بعد مو وخت په وړو بریکټو کې لیکلی اوس مو په څه کې ولیکلو په دا چې کومي موږ سره سمالر او ګریټر ساين دي د دغه په منځ کې مو ولیکلو چې انټیجر څه انټیجر دا چې کوم مارکس دي مارکس موږ سره الریډي دوزه کې څه ویلیو شته دا انټیجر ټایپ ته سټیټیکلی کنورټ کا. نو سټیټیک کنورژن ته موږ سیو ایکسپلیسیټ ټایپ کاسټینګ دا یو بل د ایکسپلیسیټ ټایپ کاسټینګ یو بل ویریشن دی. نو دلته موږ سره په انټیجر ټایپ چې کوم فائنل مارکس موږ ویلیو راوستل یا کوم ویریبل دی په دغه کې به ایکسپلیسیټلی چې کوم ویلیو موږ سره د فلوټ نه کنورټ شول شي ته انټیجر ته نو انټیجر پارت په موږ سره دلته سیو شي. دغه نه به زه دا کمپایل کم کمپایلیشن نه بعد به زه شو کوم دا به زران کم چرن مکړلو نو دلته مو سره کوم د انټیګرل پارت د انټیګرل پارت دا شی شولو دا په د ویریبل چې کومي موږ سره د انټیجر ټایپ ویریبل موږ جوړ کړی دغه موږ کاپی کړلو. نو دا یو اگزامپل دی د ایکسپلیسیټ ټایپ کاسټینګ والا چې موږ په دا طریقه باندې کړای شو دا موږ سره په دا لیټیسټ چې څومره ماډرن آی ډي د سی پلس پلس لپاره کا موږ سره دا کوم موږ استعمالو د ډیو سی پلس پلس ته کوم سره وی سکوډ دی په دغه کې یا موږ سره نیټ بینیو ټول دی په کې موږ سره پروګرامینګ کیږي. نو په دغه ټولز کې موږ سره دا ټایپ چې کوم ټایپ کاسټینګ دی دا پکې سپورټ کیږي. خیدانه بعد مو سره څه دی ما سره نورمالي یو دوا ویریبل مو واخستل او انیشلایز مکړل A او B. زه غواړم چې دغه دوه څه وکم ډیویژن وکم دغه چې ډیویژن کم دا ایکولی ډیویزیبل دي کنه نه دي کنه نو په فریکشن کې به ویلیو راسي او کدا ریزلټ ز سیو کم په چشي کې په انټیجر ټایپ ویریبل کې نو څه بکیږي ډیټا بلاست کیږي کنه زه نه غواړم چې دا ډیټا لاس شي. نو دلته ورسره ما مخه ته څه ولیکلو ما ولیکلو چې کنورژن نه مخ کې چې کله کنورژن کې دا ډیټا موږ سره کنورټ کړ شي تا د ډبل ته کنورټ کوو نه بعد ریزلټ سیو کا پچ شي کې په دغه ډبل ټایپ ویریبل کې نو دا به چې دا کوم دلته A کې کومه ویلیو د سره به 0.0 ولګي 2 کې کومه ویلیو د سره به 0 ولګي دغه چې کوم ریزلټ راشي په کې به موږ سره شي وي فریکشن به پکې وي پوینټ په پکې وي او ریزلټ په موږ شي کو سیو به کو په ریزلټ ټایپ ویریبل کې زبراشم دوزه نه دا به کمپایل کم کمپایلیشن نه بعد به زه شو کوم زبداران کم چرن مکړو نو ما سره شي راولو 3.5 ګوره کزه دلته فور ایگزامپل زه په دوزه کې شی وکم دلته مو ولیکلو سی اوټ او دلته مو ولیکلو چې ډیویژن اف A by B او دوزه کې زه ډایرکټ شی وکم مو ولیکلو چې A by B په دواړو کې ډیفرنٹ وکسو زبراشم کمپایل مکړلو څه ایرر پکې نشته او نوې کوډ مو پکې اډ کړو ځکه مری کمپایل کړلو دا به زرن کم چرنه کم دلته تاسو کته شو دلته مو سره شی 3 آیا مونږ چې A په B ډیوایډ کړو مونږ سره 3 راسي نه راسي 3 زیات راسي 3.5 راسي خو دلته څه وشو دلته لاست وشو د ډیټا والا زه نه غواړم چې دا لاست مانه وشي ځکه چې دا مینه ګوره ساده زه به تاسو له دا اگزامپل ورکم فور ایگزامپل تاسو جی پی ای 3 او 3.5 3 باندې تاسو سره څه 65% دی او په 3.5 باندې څومره دی په 3.5 باندې 75% دی
که زه تاله 3.5 په ځای باندې 3 ولګم ټوپونه به وغې که نه به وغې به که نه مطلب دا چې په بعضې ټیم کې مونږ ته د پوینټ نه بعد ویلیو دومره ویلیویبل نه ښکاري خو ډېره ویلیویبل وي ډیسیژن میکینګ وي په هغه یوه ویلي باندې یا به زه مثال لیر کړم دا خو ډېر غټ فرق شولو فار ایگزامپل یو کس دی وا څه شی دی هغه مارکس مونږ سره 3.9 دي او دلته دا چې کوم اوس د 3.9895% نه به اباو شولو او دلته تا د کلکولیشن وکړلو په کلکولیشن کې چونکې تا ډیټا ټایپ خیال نه کړی تا ته دا اندازه نه لګېده یو سافټویر ډیولپمنټ کې داسې چېرته ډیویژن راغلی نو دا اوس موږ سره اکثر لاجیکل ایرر کې دا شی رادرومي تا ته به چې کوډ ګوري کوډ به ټیک ښکاري خو مسله پکې غټه مسله څه شی وي چې کله ډیویژن کېږي او ایکول ډیویژن ونه شي او تا دا کوم ریزلټ دی دا په څه شي کې اچولی په انټیګرل ټایپ کې دا اچولی په لانګ یا په انټیجر کې نو په اف 10 کې به تا نه څه شی کېږي دا چې کوم د پوینټ نه بعد 9 دی اوس 3 او 3.9 په دغه کې ډېر غټ فرق شولو یو A پلس ګریډ دی او بل B ګریډ دی نو A پلس او په B کې خو ډېر فرق شولو نو دغه وجه نه موږ سره چې کوم د کنورژن دی په مختلفو کیسونو کې دا ډېر زیات مطلب ضروري شی دی چې په دغه باندې سړي ته اندازه لګېږي ښه بیا دلته موږ سره موچ شی کړی دی دا مې یو انټیجر ټایپ ویریبل A مې جوړ کړی او دا مې انیشلایز کړی دی شي نه د 10 نه بیا مې شی کړی دی یو انټیجر کریکټر ټایپ ویریبل مې جوړ کړی او دا مې انیشلایز کړی دی شي نه د سمال A نه بیا دلته زه څه کوم A انټیجر ټایپ دا موس څه شی کړلو دغه سره مې ایډ کړلو کله چې زه سره دا دواړه ایډ کړم نو دغه به ریزلټ په ما سره څه شی راشي A چې کله C سره زه ایډ کم څه شی به وي چې A او C سره جمع کم څه شی به وي خو A مونږ سره آس کی کوډ دلته مینه لیکلی هم دی خو په عقل استعمالېدو دپاره خو مازغه پکار چې چا سره وي دلته ما لیکلی چې د آس کی کوډ څه شی دی وایي ما په دغه 675 یا په دغه کې مقصد نه و مقصد مې دا و چې کله د دغو دوو زه ایډیشن اپریشن وکم ریزلټ په ما سره څه شی راسي ریزلټ په ما سره انټیجر راسي مطلب دا ما سره چې کوم هایر ټایپ دی هایر ټایپ را درومي نو دا چې کوم سمیشن دی دغه نه به څه راشي 75 پر راشي زله ځکه دا 10 چې د 65 سره جمع شي نو دغه نه موږ سره او بیا مو څه کړی دی دا انټیجر چې کوم دلته ریزلټ دی دا مې سم کړی دی د 2.5 سره نو اوس لکه څرنګه دلته دا انټیجر ته کنورټ شول اتوماتیک دلته به دا کنورټ شي چی ته فلوټ ته نو دغه وجه نه موږ دلته څه کړی د فلوټ ټایپ ویریبل هم ورته کریټ کړی چې موږ ریزلټ لاس نشي نو دلته چې زه ریزلټ پرنټ کوم نو دغه کې به موږ سره څه وي 77.5 او که زه دلته دا چې کوم موږ سره دا ریزلټ دی دا په څه شي کې په انټیجر ټایپ کې سیو کوم فار ایگزامپل دلته مو څه کړلو دا دلته هم دا ویریبل زه ډیکلیئر کولی شم او بره هم ډیکلیئر کولی شولو زه راشم دغه نه دا به ریکمپایل کم ریکمپایل شولو ریکمپایلیشن نه بعد مرن کړلو چې رن مکړو دلته څه شوی ډیټا پکې لاست شوله نو دغه وجه نه موږ دلته انټیجر نه بلکې موږ په دغه کې څه لیکلی دی دلته موږ لیکلی ډیټا ټایپ فلوټ ښه دغه نه بعد به زه راشم دغه نیکسټ پروګرام له دا خو بس موږ الریډي وکتلو ټایپ کاسټینګ نه بغیر څرنګه کیږي او ټایپ کاسټینګ سره څرنګه کیږي دا موږ سره فار ایگزامپل ټوټل مارکس دي ټوټل مارکس موږ سره په انټیجر فارمیټ کې سبجیکټ چې کوم دی سبجیکټ هم په شي کې راغلو په انټیجر فارمیټ کې راغلو اوس زه غواړم چې ایوریج راولم نو ایوریج موږ سره څرنګه کیږي دا ټوټل ډیوایډ بای ټوټل سبجیکټ ما ټوټل obtained مارکس ډیوایډ بای ټوټل نمبر اف سبجیکټ نو ټوټل نمبر اف سبجیکټ دا اوس ما سره 543 دي چې په 5 ډیوایډ کوم دغه نه چې څه ویلی راشي دا ممکن دی چې ما سره په پوینټ کې وي ضروری خو نه دا به فکس راسي 50 60 70 80 داسې فار ایگزامپل ممکن دی چې 88.9 88.7 داسې شی راشي نو یغه لپاره موږ څه کړی دی کلم چې دوزه کې دا کوم دا ټوټل مارکس دي د انټیجر ټایپ دا زه ډیوایډ کوم په سبجیکټ باندې دغه چې کوم دا کنورژن دی د مارکس والا چې دا کنورټ مطلب ډیویژن دی دغه نه مخکې کنورټ کا سټیټیکلی شي ته ډبل تا د انټیجر ټایپ ډیټا چې کوم دا اپریشن دی د کنورژن نه مخکې چې کنورټ کا
0.050 مطلب 431.0 او 5.0 دغه چې کوم ریزلټ راشي نو په چی شي کې یا په فریکشنل پوینټ کې وي او فریکشنل هغه کوم ریزلټ دلته موږ د ایوریج ویریبل ته اساین کړی دی او په اساین کېدو نه بعد موږ دا پرینټ کړی دی دا به زه کمپایل کم کمپایلیشن نه بعد به زه راشم دا ځنه به رن کم چې رن مکړو نو دغه چې راغلو 86.2 او کما دا دلته دا کنورژن چې کوم د ایکسپلیسیټ ټایپ کاسټینګ مو کړی دا مې نوې کړی نو دا به مو سره چې کوم د ریزلټ د ریزلټ په موږ سره لاس شوی وای دغه وجه نه موږ شی وکړلو ټایپ کاسټینګ هم وکړلو خدلته موږ شی کو یو هایر ویلیو دا د یو لوور ویلیو ته اساین کام موږ سره شی کیږي په دغه باندې اوریجنل ویلیو کې چې دا کوم دا پارت دا به لاس چی کنه نو دلته موږ سره امپلیسیټلی په بازي ټینګ کې چې ته یو هایر ډیټا لوور ته کاپی کې نو په کاپی کېدو کې ته نه شی وشي ډیټا لاست شي دلته به زه راشم دا به زه کمپایل کم دا اوریجنل ویلیو موږ پرینټ کړی دا چې کومه موږ سره دا امپلیسیټ کنورژن ولا ویلیو دا ګوره اوریجنل ویلیو دا او دلته موږ سره شی دی نو په بازي ټینګ کې امپلیسیټ ټایپ کاسټینګ کې شی وشي چې کله ته هایر لوور ته کنورټ کې نو پخ کې موږ نه ډیټا لاست وشي لوور چې هایر ته کنورټ کې پاکي لاست نه کیږي په امپلیسیټ ټایپ کاسټینګ کې پښتنه نه څوکړای شي چې د امپلیسیټ ټایپ کاسټینګ کله موږ یو لوور ویلیو هایر ته چو شي کیږي یا که یو هایر ویلیو لوور ته چو ساده مثال ک کریکټر ټایپ ز په انټیجر کې سیو کن شی به شي ډیټا نه لاست کیږي او که زه په یو انټیجر کې ډبل واچوم نو دا کې به ډیټا لاست کیږي لکه نه دلته په دغه اگزامپل کې موږ وکړل چې ډیټا پکې موږ نه شي شو ولا لاست ولا خدلته موږ چې وکړلو موږ د اسکی په نامه انټیجر ټایپ ویریبل واخستو او دا موږ چې وکړو ویلیو ورکړل اوس زه غواړم چې دا انټیجر ټایپ ډیټا کنورټ کم شي تا کریکټر تا نورملی چې هایر موږ لوور ته کوچ شي کیږي لاست کیږي کنه دلته مو شی وکړلو زه کوم ایکسپلیسیټ ټایپ کاسټینګ وی دغه لپاره چې هایر لوور ته اړوي چې ډیټا لاست پکې ونه شي نو دلته موږ شی ولیکلو دلته یو انټیجر ټایپ ویډیو دا کریکټر ته کنورټ کا او واپس دلته مو چې کله کنورټ کی ته به سیو کیم په کریکټر ټایپ کې نو دلته به کریکټر ټایپ ویریبل کې به زه سیو کم یغه نه بعد مو اسکی کوډ چې کوم 97 دی دا بس چې کوم لیټر برابر چونکه مونږ کنورژن کړي به مو سره پرینټ کی دا ما کمپایل کړل اس ایرر پکې نشته دوزه نمبران کړو چرن مکړو تاسو کته شو دا څه دی د سمال ا ولا فور ایگزامپل دلته زه څه وکم دا مو 65 کړلو دا به زه ریکمپایل کم 65 مونږ سره د کیپیټل ا برابر دی اسکی کوډ دی دوزه نمبران کړو چرن مکړو تاسو کته شو دای څه وکړلو د مونږ سره کنورژن وکړو خو مونږ فورسفولي کنورژن وکړلو په خپل اتوماتیک کنورژن هم نه کړي ځکه چې مونږ دغه مخ کې एग्जांपल کې وکتل چې هایر چې لوور ته کنورټ کوي نو ډیټا لاس پکې کیږي ډیټا لاس نه بچي دوه پر مونږ کوم دا چې نوی کوم د سیستم کې مطلب مونږ سره په دا نوی چې څومره آی ډی په کې سپورټ کیږي نو دا سپورټ کیږي د مونږ سره یو لیټیسټ د ټایپ کاسټینګ ایکسپلیسیټ ټایپ کاسټینګ ټایپ ته نو په دغه باندې مونږ شی وکړو د ټایپ کاسټینګ وکړلو په د ټایپ کاسټینګ په د مختلف एग्जांपल باندې بل غډیره چې چا مطلب په ذهن کې نه وځي د کنورژن موږ سره څنګه کیږي اب ورته کلیر شوی دا به زبان کم